السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم تاسو به ښه یئ او موږ چې کوم د پروګرامینګ فنډامنټل کورس شروع کړی و په هغې کې زموږ سره څه ټاپک پاتې شوي وو. په هغې کې یو زموږ سره و د سلیکشن یا ډیسیژن. چې سلیکشن او ډیسیژن چې دی دا به څنګه کېږي. د سلیکشن او ډیسیژن لپاره موږ ایفلز استعمالوو. نو د هغې سیمپل ډیفینیشن ګورو چې زموږ سره هر هغه سټیټمنټس چې هغې کې موږ ډیسیژن اخلو one way select کیږي، مطلب دوه لارې او په هغې کې یوه لار موږ څه کوو سلیکشن به کوو. د دې سیمپل ډیفینیشن داسې دی چې سلیکشن lets the program decide what to do next depending on whether a condition is true or false. کنډیشن به یا true وي نو زموږ سره به یو لار اختیارېږي، که false وي نو هغه به بله لار اختیارېږي. نو په هغې کې یو اف دی، بیا اف ایلز دی چې دوه لارې پکې، مطلب true جو اف، که false جو ایلز. بیا پکې راځي زموږ سره ایلز اف چې هغه ملټي وی کنډیشن وي چې هغه ډېر شی کې او په ډېر شی کې یو چې کوم ټرو وي هغه سلیکټ کړي، که نه فالز وي نو بیا بل سلیکټ کړي. بیا زموږ سره نیسټډ دی، د شن سویچ دی، او یونري ټرنري چې کوم زموږ سره کنډیشنل اپریټر دی. راځئ چې صورت پریکټیکل اگزامپل وګورو. نو موږ به رن شو او داسې پروګرام به ولیکئ تاسو لیکلی شئ. نو سیمپل به دلته کې یو ویریبل والو ایج انټ ایج. اوس داسې انټ ایج مونږ واخیسته، مونږ چې یاره اوس دا مونږ چیک کوو چې ایج ته په هارډ طریقه باندې مونږ یو ویلیو ور واچوو 20. اوس مونږ اف کنډیشن یوز کوو نو مونږ ولیکو اف او بیا ولیکو ایج. که دا ایج مونږ چې ګریټر دین آر ایکول ټو 20، که دا ایج 20 یا ګریټر دین 20 نو په دې ټیم کې سی آوټ کا چې اډالټ یو آر اډالټ یا اډالټ. بس موږ چې دا کس په اډالټ چې کو چرته زموږ سره دا کنډیشن صحیح ټرو کنډیشن فالس نو سبا نشو کوي. نو موږ راشو داسې کې دا زموږ سره اوس موږ کنډیشن ولیکو چې ایج چې دی هغه ګریټر دین آر ایکولی یا به 20 یا به 20 نه ګریټر. دلته ته موږ یو ویلیو هارډ ویلیو موږ اساین کړه چې ایج چې دی 20 دی. نو دا کنډیشن اوس چیک شي چې آیا ټرو دی که فالس دی. نو موږ ته ښکاري چې دا زموږ سره څه دی ټرو دی. دا چې موږ څنګه رن کو نو دی به موږ ته وښیي چې هغه بالکل څه اډالټ. دې ته ویل کېږي ون کنډیشن، مطلب دې ته ویل کېږي چې رنز کوډ اونلی اف ا کنډیشن از ټرو، چې ټرو نو رن کېږي به، که فالس شو نو بیا موږ ته څه ایرر دغه به نه ښیي، آوټپوټ به نه ښیي. راځئ چې موږ دا کنډیشن فالس کو. فالس کېږي به څنګه، دا ایج زموږ سره موږ څه کو هغه موږ 10 کو. کنډیشن زموږ سره فالس شو د دې نه لاندې راغی ځکه چې 20 نه ګریټر یا ایکول پکار دی. اوس موږ دا رن کو، دا زموږ سره څه راغی دا فالس شو نو بس هغه موږ ته څه آوټپوټ هغه شو نه کړه. اوس دویم زموږ سره راځي هغې ته ویل کېږي ایلز، چې مطلب فالس شي نو بیا به څه ښیي. په دغې دپاره موږ بیا اف ایلز کنډیشن ویدر الټرنیټیو چوز بټوین ټو بلاک بیسډ آن کنډیشن. کو ټرو جو اف، کو فالس جو ایلز. مطلب باران ہو چترۍ، چې باران نه چترۍ ته ضرورت نشته. راځئ چې دا پریکټیکل وګورو څنګه. دغه شته کنډیشن دی خو موږ سره ایلز پارټ ولګو چې ایلز، او په دې ایلز کې به موږ څه هغه ډایرکټ ولیکو چې اډالټ نه نو ام آی ماینر، مطلب هغه اډالټ نه دی. دا موږ دا ولګو. اوس موږ دغه سیم پروګرام اوس رن کوو نو فالس کېږي، چې فالس شي کنډیشن به ځای کې څه شي هغه به فالس شي، ټرو نه دی. او په دې ځای کې به کنډیشن هم سره څه هغه به ټرو کېږي. چې کنډیشن ټرو شي نو بیا زموږ سره دا بلاک رن کېږي دا، او چې کنډیشن فالس شي نو بیا زموږ سره دا بلاک رن کېږي. اوس په دې ټایم کې کنډیشن زموږ سره فالس دی نو پکار دی چې دا بلاک چې دی هغه څه شي هغه رن شي. راځئ چې چیک کړو. دا چې موږ څنګه رن کو نو زموږ سره هغه اډالټ نه دی نو ماینر به ښیي. د کنډیشن سیکنډ هغه چې دی فالس شو، چې کنډیشن ټرو وي بیا زموږ سره دا یو څه کېږي هغه به بلاک نمبر 1 به چلیږي. دې ته ویل کېږي زموږ سره اف ایلز. اوس په دې باندې موږ ډېر شی مختلف د پروګرام فلو کنټرول کولی شو، ځکه چې دې ته ویل کېږي کنټرول سټرکچر ته ویل کېږي، او په هغې کې دې ته ویل کېږي ډیسیژن. د دې په تور باندې ډیسیژن دې ځای کې موږ ډېر شی نور کنډیشن هم اخیستی شو. موږ وایو که دا یوزر چې دی هغه اوس دا ویلیو په خپله باندې انټر کړي نو بیا به څه چل کوو. بیا به راشو دلته کې به یوزر ته صرف ووایو چې سی آوټ، او دلته به راشو چې انټر یور ایج، او بیا به د هغې نه بعد راشو دلته کې به سی ان یوزر نه به ایج هغه څه کوو ووایو. یوزر ته به دا یو دغه ښیي، د هغې نه بعد به بیا ډیسیژن کېږي. فرض کړو یوزر راغی او خپل ایج انټر کو 20 نو 20 خو بالکل صحیح دی اډالټ دی. اوس زه بار ځم او دلته کې دا ایج یوزر راځي او خپل ایج څه کوي هغه انټر کوي، فار ایگزامپل 15.
50 ولیکو نو 50 له بعد انټر کړو اډالټ بالکل ټیک راغی دا بار بار کوي نو زه اوس وایم چې دا بار بار رن شوی نو دا زموږ سره کوم لوبې استعمال غواړي چې ان فاینټ بس یوزران راځي او خپل ایج چیک کوي موږ به دا ټول ډیټا راوالو دې ځای نه کوم ځای کوم چې زموږ سره د دې داسې ځای دی کوم چې زموږ سره دا یو ځای دی دا به ټول راوالو دې ځای پورې او په ډو وایل کې به یا په وایل لوپ کې په وایل کې به هغه څه کړو رابند کړو وایل کنډیشن زموږ سره ټرو نو موږ به راشو او دا بلاک او کوډ چې دا به څه کېږي یا به چلیږي چې څو پورې کنډیشن سم ټرو نو اوس موږ وایو چې کنډیشن زموږ سره ټرو دی نو دی به ډېر زیات چلیږي بار بار به دی چلیږي چې موږ راشو دلته په دې ځای کې خپل ایج ولیکو دی به دغه یو 30 شو نو ایډالټ شو 10 شو نو ماینر شو 90 شو نو بیا یو کس پکې راغی 100 یې ولیکو نو بیا ایډالټ شو یو کس راغی 200 نو 2000 یې ولیکو نو بیا ایډالټ موږ اوس وایو چې دا چې یوزر کله ایج د 100 نه سیوا لیکو نو دی به پروګرام به ایگزیکیوټ دغه کېږي بریک کېږي نو دا موږ څنګه لیکو په دې ځای کې موږ راشو دا کنډیشن به چینج کړو چې کو چرته دغه پورې به دی چلیږي چې څو پورې ایج not equal to 100 که چا 100 ایج ور واچو دا پروګرام بیا څه کېږي هغه سټاپ کېږي دا پروګرام موږ ورچلو اوس یو کس راغی دلته کې 10 ولیکو صحیح دی ماینر دی 30 ولیکو ټیک دی یو کس راغی 100 ولیکو پروګرام اډالټ خو نور دغه نه ابو هغه ناخلی چې دا 100 سره نه برابر شوی 100 شو بس کومه وای چې د به ال بریک کیږي چې 100 نو په دې طریقه باندې زموږ سره دې ته ویل کیږي اف سټیټمنټ اف او دا بل سره اف ایلز دی دا دواړه زموږ سره مونږ باندې کې سکلو هغه کور کړو په بل کې به ان شاء الله مونږ ایلز او دا غي سره نیسټډ اف ایلز هغه به مونږ سکو کلیئر کوو دا وګورئ پریکټیس وکړئ نو تاسو به دې باندې څه شي نور پوه شئ ډیر